دا د غنی خان یو ډیر مشهور غزل دی او سردار علی ټکر ډیر په خوږ آواز باندې ویل دی او ډیر زیات مشهور شوی دی چې خوب وینه ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر میخې د خپل یار په زنګانه. نو غنی خان خو داسې په رومانوي انداز باندې ویل دی خو رضا لالا دی بیا ډیر انقلابي ټچ ورکړی دی او په دغه ریدم کې ویل دی دیو ته په شاعرانو ته خپله ژبه کې هر څه وي هغې خپل یو خاص نوم دی ماته نه دی یاد. نو رضا لالا وی رضا محمد رضا د پښتونخوا ملي پارټۍ مرکزی سیکرټری اطلاعات و نشریات دی و چې خوب وینه ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه خوب وینم غنی وي ناس په سنګ د خوشحال خان وي خوب وینم غنی وي ناس په سنګ د خوشحال خان وي د دواړو په لاسونو کې پانوس وي ارمغان وي ټوکې وي ټکالې وي خبرې د افغان وي او ستا یې دوه نومونه د افغان د پښتانه خوب وینم ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه خوب وینم نجیب وي له منصور سره ګویا وي ډاکټر نجیب منصور پخوانی منصور خوب وینم نجیب وي له منصور سره ګویا وي شاوخوا ولاړه دا څلور کنج دنیا وي خوب وینم نجیب وي له منصور سره ګویا وي شاوخوا ولاړه دا څلور کنج دنیا وي دواړه ورته خاندي دار کې غاړه د ملا وي او لوی ننداره وي د کابل په اریانا خوب وینم ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه خوب وینم لښکرې وي ملاله وي زلمیان وي خوب وینم لښکرې وي ملاله وي زلمیان وي ګیر کړی یې لاهور کې دا تورمخې دشمنان وي او اخلي کسادونه بریالي په مخ روان وي او دا هغه ځوانان وي چې بولي یګانه خوب وینم ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه خوب وینم جرګه وي خان شهید وي باچا خان وي خوب وینم جرګه وي خان شهید وي باچا خان وي شیرشاه وي احمد شاه وي بایزید وي میرویس خان وي او وایي مرګې ښه دی د غلام تر ژوندانه خوب وینم ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه خوب وینم امو وي اباسین ورسره مل وي یعنی لر و بر افغان که نه خوب وینم امو وي اباسین ورسره مل وي لوی افغانستان وي د خپلواک ژوندون تکل وي او د ملي پاسون اعلان وي په غلیم باندې یرغل وي او ټول د سره تیر وي یو رضا کړي بهانه خوب وینم ملمه کې څوک راکړي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه ډېره مهرباني.